اوریدونکو او خوګو اوریدونکو ستاسو ملګری حمزه یوسفزی یم او راوستې مو یی تاسو نن تاسو ته معلومه ده چې د اختر ورځ شپې دي سبا که خیری په پا پاکستان کې دغه د لوی اختر ورځ منځره کیږي مونږ هم په دغه موقع باندې غوښتل چې د بیټک ټی وی دغه ټول ټیم ځان سره دغه سپیزلی مشران دغه درانه خواږه مشران د هغې درڅنګ راشي او زموږ د ډیر ګران او ډیر خوږ ارواښاد نزار یوسفزی سلی له راغلي یو مونږ سره ډیر محترم ډیر قدرمن نورالامین یوسفزی صاحب راغلی دی د هغې درڅنګ مونږ سره وتلی کامپرست او خدایي خدمتګار پخوانی ایم پی ای د صوبایي اسمبلی سلیم خان ایډوکیټ صاحب راغلی دی د هغې خبرې اترې د هغې تاثرات ته نزار یوسفزی په حواله به تاسو سره شریکو ما ته د پلیسوب خان عبید صاحب دغه یو شعر په دې خبرو کې رایاد شو چې کومه خبره دې کړم یاده کومه هیره کړمه کومه خبره دې کړم یاده کومه هیره کړمه لمحه لمحه د جدایۍ دې څنګه هیره کړمه او د خپلې برخې پښتو ته دوبۍ کې وګټله د خپلې برخې پښتو ته دوبۍ کې وګټله خلک هلته دې لځي چې دنیا ډېره کړمه تاسو او دغه قدرمنو مشرانو تاثرات زه نن نورالامین صاحب هم ناست یم مونږ نن د اختر ورځ د سبا لوی اختر دی نو نن مازدیګر حمزوي او زه نورالامین صاحب سره د ملګرو رالو د نزار یوسفزی سلی له رالو او واقعي خبره ده چې مونږ پرې ګلونه هم خواره کړه مونږ ورته دعا هم وکړه خو زما ذهن نه مني ځکه چې نزار یوسفزی نه مري نزار یوسفزی د ژوند د علامت و نزار یوسفزی خو د ژوند نوم و د ژوند او د هغه په قبر ولاړې ما ناست یم دلته خبرې کوم دا ملګري م راسره دي خو زه صرف دومره به ووایم چې زما خو دغه کورنۍ سره څومکه دا خدایي خدمتګار کورنۍ ده د باچا خان بابا پیروکار دی زوم یم په دغه حواله زما د کورنۍ سره تعلق و دا نزار به متل علاجي وي زما نه ډېر کشر و خو خبره داسې ده چې زما سره دومره مینه والا که د یو کشر ورور دی یو ملګري او زه نور په هغه بس ووایم خو زه به دومره ووایم چې ما د باچا خان بابا د دو ستر لوی فخر افغان بابا په فکر دومره سنبال سړی او دومره پښتون سړی په خپله پښتنه خاوره او په خپل پښتون ولس دومره مین سړی ما چرته نه و لیدلی الله دې هغه ډېر عمر ښایسته کړي او الله دې ولې جنتونه ورکړي الله دې وبخښي او الله دې دغه یو بچی په زرو کړي او الله دې د هغه دا دواړه وروڼه چې ورسره خښتي او د یو کور نه په پنځه میاشتو کې درې کټونه وتي د ځوانانو الله دې د هغه دا وروڼه ریاض او ورسره بل مزار خان دا درې واړه وروڼه دا په پنځه میاشتو کې د هغه کور نه د درېو ځوانانو کټونه تللي دي الله دې هغه ډېر عمر ښایسته کړي او الله دې مونږ له د نزار په قدم د نزار په لاره د تلو توفیق راکړي د باچا خان بابا په لاره د تلو توفیق ته مونږ راکړي په اخر کې به زه د نزار یوسفزی چې زما ورسره ډېره زیاته مینه وه ما سره به د شپې د دوبۍ نه په ګنټو ګنټو به ما سره خبرې کولې او زما هغه خبرې څه وې د خپلې خاورې د خپل وطن او د خپل ولس خبرې د خپل قامي تحریک خبرې د خدایي خدمتګارانو خبرې په ثوابه ضلعه کې د قامي تحریک د پیاوړتیا خبرې چې دا به څنګه پیاوړې کیږي دا به څنګه مضبوطیږي نو واقعي خبره چې د هغه د مرګ نه پس هغه په دې قبر ما له دا یو ټپه راته رایاده شو ډېره زړه ټپه ده د پښتو چې نزار یوسفزی پښتون روح ته زه دا ټپه ډالی کوم چې په مال آباد د دنیا لګي په مال آباد د دنیا لګي او د یار په قبر سپینلی ټالی وهینا بسم الله الرحمن الرحیم د هر څه له مخه خو د سلیم خان لالا او د حمزوی صاحب ستا د ملګرو د دې بچی د ټولو مننه کوم چې تاسو راغلی زمونږ کلي ته او د مقبرې ته د نزار ملاقات دراغلی دا اگر چې دا نیمګړی ملاقات ته خو نزار زمونږ په روحونو کې ژوندی دی زمونږ په تصوراتو کې ژوندی دی د دې کام په دې هواګانو فضاګانو کې ژوندی دی نن د اختر ورځ د سبا خیری عرفت تیره شوې ده نو ما ته د رحمان بابا یو شعر رایاد شي هغه وایي چې جودانه قدر یو لال پکې پیدا کا نور جهان واړه د تورو کاڼو غر دی نزار د قومیت د انسان دوستۍ
د روخان فکرې علامت څنګه چې لالاوي د ژوند علامت او زما چون کې دا د قربانه اختر دی نو زه یو بل اړخ ندی ته ګورم چې د نزار ژوند چې نو هغه قرباني و یعنی هغه د خپل خواهشات او د خپل د ژوند رنگینو او د خپل ذاتی ارزوګانو قرباني ور کړې و او هغه په خپل کامی بیانیه کې د فنا فل محبوب تر درجه رسیدلو څنګه چې صوفیه کرام د خپل محبوب په ذات کې ځان فنا کی نو هغه هم د خپل قامی بیانیه کې یاد زمون چې کوم هغه انډیجنس کلچر نریټیو چې وته وای چې د قام بیانیه وي او زه اکثر دا خبره کوم چې د قربانه روایت داده چې یو ریختونی سړی خوب ولید یو چاغه نبی هم د یو بل ریختونی سړی ته او نبی ته چاغه دا غزوې دغه ته وای چې ما ته حکم شوی دی چې تخپل زوې زبکه دا نه وای چې ما ته حکم شوی دی چې ته د گاونډي زوې زبکه نه ما ته حکم شوی دی چې ګنې ته د خپل امت کې د چا قربانی ورکا نو دی مطلب دا چې قربانی چې دا به خپل ذات نه شروع کې د خپل کور نه به شروع کې او د خپل خواهشات او د خپل دغه قربانی ورکې د کام د پاره نو د کام بچی بچ کول او د خپل ځان قربانی ورکول او د نزار ټول ژوند چې نه د قربانی سمبول د خپل کام د پاره د خپل لست د پاره د خپل جبې د پاره د خپل کامی بقا د پاره چې کوم نن من کوم ځای نه شو نو د دې لوی اختر په موقع باندې چې ځینې خلک وته غټ اختر هم وایي د لوی اختر په دې موقع باندې د لوی قربانۍ په دې موقع باندې چې دی نو نزار زمونږ د ټولو نه نهیریږي زمونږ یاد دی او هغه ما یو ځلې دې باندې به خبره ختمه کړم ما شمس صاحب ته ویم یاره ته خو بوډا سړی یو ما یو وخت په داسې راشي چې مونږ به در نه هیر شو نو شمس ته خدای پاک وبخي شمس زمان شمس صاحب هغه یو شعر ما ته ویلو وي ستا یادونه مې په زړه کې داسې خښ دي لکه زنګ وهلې میخ چې چېرته خښ وي په لرګي کې چې هغه ته وباسي نو هغه دغه ورسره مروریږي هغه لرګي هغه لرګي ورسره مروریږي د نزار یادونه د نزار مینه زما کلاس پیلو زما هم عمر او زما ملګری او زما یار هغه یادونه زمونږ د ژوند اساسه ده سرمایه ده او اوس د ژوند په داسې پړاو باندې مونږ ولاړ یو چې هغه زمونږ نه تر مرګه په ځان سره وړو نو خدا ده چې مرګ چې دی نو داسې خلک وجل نه شي یعنی د هغوی مرام د هغوی بیانیه د هغوی جدوجهد او د هغوی مقام الله تعالی دې د نورو وروڼو سره او د خانپور بابا او شمشو قمر بابا چې دلته کې د هغوی پلار او تره دي خانپور بابا هم یو خدای خدمتګار د دې ټولو سره او دې مبارک چې څومره خدای خدمتګار دفن دي هغه ټول دې خدای پاک وبخي دا ټول مړي دې خدای وبخي خو هغه دې خامخا ځکه وبخي چې هغه کامی خلک هغه ډېر زیات کام لپاره ډېرې قربانۍ ورکړي دي او د هغې یو علامت نظام نو الله تعالی دې وبخي پښتانو ځوانانو ته دا وایم چې ستاسو یو ډېر تاریخي کام یې ستاسو خپل شناخت دی ستاسو خپل جړې دي او تاسو ټول عمر خلکو دوکه کړی خلکو د خپلو ویسټډ انټرسټ چې ورته وایي د خپلو غرضونو دپاره استعمال کړي زه درخواست کوم ټولو پښتنو ظلمو ته چې اول خپل ځان وپېژنئ خپل مرام وپېژنئ خپل ستاسو چې کوم هدف دی ستاسو چې کوم دریځ دی هغه وپېژنئ داسې نه ده چې هر سړی تاسو نه لښکر جوړوي او په خلکو باندې مو ورچوي نو زه دا ګڼم چې ټیک ته چې حالات په خراب وي سنګین به وي سخت به وي خو خوشحال خوشحال بابا وای چې آسمان دې د زمري په خوله کې ورکا د زمري په خوله کې مه پرېږده همت خو دغه خوشحال بابا دام وای چې درست پښتون له کندهار تر ټکا سره یو د ننګ په کار پټ او اشکار او په یوه ژبه ویل سره پښتو کړو ولیس نشو له یو بل خبردار نو زه دا وایم چې زمونږ جغرافیه هم معلومه ده زمونږ تاریخ هم معلوم دی زمونږ شناخت هم معلوم دی زمونږ ژبه هم معلومه ده نو خدای ته وګورئ چې ستاسو پکې څه غرض نه وي ستاسو پکې څه مقصد نه وي کامی نو تاسو چې دی هر لخر برخه مو جوړیږي او تاسو یو پل علم حاصل کوي پوهه حاصل کوي خپل مقام مرتبه پیژنئ دویم دا چې خپل سب پیژنئ پردي سب کې مو درېږي نو زه درخواست کوم ټول ظلمو ته ټولو ځوانانو ته چې ټول عمر تاسو خلکو دوکه کړی او خلکو د غلطو مقصدونو لپاره استعمال کړی نن هم تاسو چې وګورو مونږه نو نن هم داسې یو ځای کې زمونږ زیات تر ځوانانو لاړ دي چې هغه ځای کې د دې د درېدو څخه تک نه جوړیږي ځکه چې په وفاقي
حکومت کی چې دینو د دریو قوتونو جنگ لے نو پکار خدا دا چې مونږ پکې دې ځای غیر جانبدار شو او پریږدو چې کم سړی جنگ وګټي هغه سره خپله خبره وکړو چې زما په خاوره دهشتګردي ده ترهګري ده زه وجلی شم زما په لارو کوڅو کې بارودي سرنګونه دي زما ژوند جواک چې دی نو هغه اوس هم زما د قبایلي سیمو چې به ورته ویلې شوې د هغې اوس هم زنانه او ماشومان په ټراما کې دي زما په قبایلي سیمو کې چې څومره سکولونه او کالجونه دي په هغې کې چې هغه که ګورنر ماډل سکولونه دي یا که دغه سکولونه دي دا کیډیټ کالجونه دي په یو کې هم نه د فقیر اے پی تصویر شته نه دغه تر دې چې په وانا کې چې کوم ګورنر ماډل سکول دی په هغې کې د پیر روخان عکس نشته ما زما په دغه لایبرریو ما ټکي په ټکي کتلي دي په ټولو کې ګرځم یو لایبرری کې د پښتو کتاب نشته په یو لایبرری کې د پښتنو د اتل د ژوند کیسه نشته نو خپل ځان وپېژنئ خپل مرام وپېژنئ خپل شناخت وپېژنئ او بیا د یو پښتون په حیث باندې د یو افغان په حیث باندې په پاکستانی ټولنه کې د خپل شناخت سره خپل کردار ادا کړي دا ډېره ضروري ده.